نحمده و صلی اللہ علیہ رسولہل اما بعد فاعوذ بلّہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وقال اللہ تبارک و تعلیٰ فی کتاب ہلکریم ومن احسن قولا ممن الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين صدق اللہظيم محترم مسلمانانو مسلمان و سرنگى معلوم خبر ادا چ الله رب العزت د خپل دین د اسهاد د پارا سره جال یعنی سخلک اغه پیدا کړي دي چې اېد الله د دنیا نه توحید سنت او سنت اسهاد په مختلفو طریقو سره کوي کله د درس او تدریس په شکل کې کله د خطابت په شکل کې او کله د خطابت په شکل کې کله انفرادي او کله اجتماعي همدارنګې ان شاء الله په 24 نومبر یعنی راتلون کې اتوار باندې سحر اټو بجې وګیزله مان شرکی د توحید او د سنت تعشحات د پارا د ولی ال کامل بابای اهل سنت شیخ التفسیر والحدیث حضرت مولانا سید الرحمان الخطیب زیره صدارت د مشنی رسالت په نوم باندې د یولوی جلسې د قرور ینه انیکات شوې دي په دې جلسه کې بعد د ملک د مختلفو سیمونه مختلف علماي کرام تشریف راوړي میهمان خصوصی ودی جلسہ کے قائد انقلابی قرآنی شیخ القرآن حضرت العلامہ مولانا محمد طیب طاہر حفظہ اللہ تعالی امیر مرکزی جماعت اشاعت توحید و سنّّا اور خصوصی خطاب خطیب پاکستان لذیذ البیان فصیح اللسان حضرت العلامہ احمد جمشید صاحب ہزاروی اور دسوب پنجاب ناراتون کے ملما مبل اسلام فصیح اللسان قاری محمد سلیمان اوان سی او دا رنگي د دین علاوه نور علماي کرام به هم تشریف راول او د قران او د سنت پرانا کې با مختلف بيانونه کوي ټول مسلمانانو ته په دې مبارک محفل کې د شرکت کول او افيل له جزاکم الله خيره